وی چې دا ما چې کوم جهاز کې بم وړلو نو زه په دغه جهاز باندې د خپلې مور نوم کې خودل غواړم. داسې د سړیتوب کار دی کړی چې خپلې مور نوم په باندې کېدی. نو جی السلام علیکم، سن ابراهیم چینل کې تاسو ته هرکلی وایو. انسان د انسان سره ډېر زیات ظلم کړی دی په دې مځکه باندې. تاسو به ډېر ظلمونه اورېدلي وي، ډېر به مو لیدلي وي. راځئ چې نن په یو لنډي قیامت باندې نظر واچو. یو لنډی قیامت راغلی و په یو ملک باندې. دا قیامت څنګه راغلی و، دا چا راوستی و، راشئ چې دغه وګورو. زما ټاپک څه بل څه خو څه وجوهاتو د وجې هغه ټاپک ما سکیپ کړل، څه خبرې ښې نه وي. خو راځئ د دغې سره ریلیونټ یو ټاپک دی چې هغه تاسو ته زه نن بیان کړم. تاسو به دا خبره اورېدلې هم وي، خو زه غواړم چې په کهانۍ شکل کې زه تاسو ته په اسانو الفاظو کې بیان کړم چې ستاسو نه او ستاسو بچیو نه دا خبرې بیا هیرې نه وي. خپل جسمونه په بړستنو کې پرېږدئ، خو خپل ذهنونه 80 کاله شاته بوځئ. 80 کاله وخت دی 1945. په دې کال کې لویه جګړه روانه ده په دنیا کې. 2 ګروپونه دي. یو ګروپ ته به زه ووایم لوخړه ګروپ، صحیح ده، خپل نومونه دي زمونږ، ایو ته خپل نوم کېښی دی، زه ورته خپل نوم کېدم. بل نوم ته به زه ووایم بل ګروپ ته دلجلی ګروپ. د دې دواړو ګروپونو په منځ کې لانجه ده، غټ جنگ دی چې جنگ عظیم ورته ویلی شي، دوسری جنگ عظیم. دی لوخړه ګروپ ته هغه چې کوم نوم ورکړی و هغه ورته وایي الایډ پاورز، او دې ګروپ ته ویلو څه شی اکسس پاورز. په دې دلجلی ګروپ کې څوک څوک ناست دي؟ په دې کې دی جرمني، په دې کې دی ایټلی، او په دې کې دی جاپان. ورسره واړه واړه ملکونه نور هم دي خو دا پکې غټ دي. او په دغه لوخړه ګروپ کې څوک څوک دي؟ په دې کې دی چاینا، په دې کې دی برطانیه، په دې کې دی سوویت یونین. سوویت یونین څه شی و؟ د 15 ملکونو مجموعه وه. 15 ملکونه دي اوس دا راغونډ شوي و، دی ځان ته یو حکومت جوړ کړی و چې هغې ته سوویت یونین ویلی شي. او په دې کې رشیا هم پروت و، او دې سره سره په دې کې وه امریکا. دی دواړو په یو بل باندې حملې شروع کړي دي. دا جګړه شروع ده د 1939 نه، په مخ باندې روانه ده. جګړه ورسېده 1945 ته. دی ډېر زور لګولی دی، نو دا جرمني ورته سر ټیټ کړلو، هار یې ومنلو. خو دا جاپان چې کوم دی دا هار نه مني، مچ کینی که نه ماته اوس دلته. دا جاپان هار نه مني. نو د جاپان د هار منلو دپاره په دې لوخړه ګروپ کې دا سړی چې کوم دی امریکا د یو شي استعمال وکړو. د څه شي استعمال یې وکړو؟ د پرماړو پرون چې موږ کوم ذکر کړی دی، د پرماړو بم استعمال یې وکړو په دې جاپان باندې. زه دا پرماړو ولې وایم؟ په سچل ول کې ستا غویش ته خبره رسول دی. زما هندي څه خوښه نه ده، زه په هندۍ څه کوم، خو که زه اردو کې یا انګلیش کې دا الفاظ وایم نو بیا هلته کې هغه نور نیکان خفه کېږي. ښه خبره نه ده په سوشل میډیا دغه نومونه، ځکه زه پرماړو وایم، خفه کېږئ ما تاسو زما نه په دغه خبره باندې. په دغه ټیم کې د امریکې د مشر نوم دی هیری ټرومن. هیری ټرومن غواړي چې زه جاپان ته شکست ورکم، جاپان باندې سر ټیټ کما. نو دی هیری ټرومن د یو بم استعمال وکړو. د څه شي؟ د پرماړو بم استعمال یې وکړو. د یو سړي ته ټلیفون وکړو. چا ته ټلیفون وکړو؟ ټایبیټس ته. ټایبیټس څوک دی؟ ډریور دی، پایلټ دی، ټایبیټس. دې سړي ته ټلیفون وکړو چې جهاز راوباسه. کوم جهاز راوباسم؟ د جهاز څه نوم دی؟ دا والا دغه جهاز، د دې جهاز نوم دی B-29. د چا راویستو؟ ټایبیټس راویستو. او په دې جهاز کې یو بم کې شولو چې هغه عام بم نه دی، دا پرماړو بم دی. د دې پرماړو بم وزن څومره و؟ 4,400 کیلوګرامه وزن دی، یعنی څه لږ 4.5 ټنه بم دی. دغه روان شولو. دا چرته روان دی؟ اوس جاپان ته روان شو. په جاپان کې د یو ښار د پاسه دی ودرېدلو. پاسه د دغې ښار نوم دی هیروشیما. د هیروشیما د پاسه د جهاز تاویږي راتاویږي او بټن دباو شوله. چې بټن دباو شوله دا پرماړو بم لاندې وغورځېدو. د دې پرماړو بم باندې د یو نوم کېښی و. څه نوم یې و؟ لیټل بوای، یعنی ماشوم الک. دا لیټل بوای لاندې راخوشه شولو. په دغه ټیم کې وخت څه دی؟ 6 اګست دی
او کال دی 1945 او 15 منټه د پاسه 8 بجې دي په جاپان کې او دا بم لاندې خوشی کړو په دې ښار باندې چې دا بم څنګه لاندې خوشی شو نو چونکې دا عام بم نه دی په دې کې یورینیم پروت و څومره یورینیم په دې کې 4 کیلو یورینیم په دې کې پروت و او دا یورینیم چې کوم و دا فیزایل و دغه درز والا یورینیم پرون چې کوم مونږ ویلی دی یو 235 یورینیم په دې ځای کې ډېر زیات یورینیم پکې دغه دا بم چې څنګه لاندې لاړو په سکندونو کې په منټونو کې نه په سکندونو کې 80,000 نه والا 80,000 کسان په ټکي باندې مړو ځکه چې لمبه د تاسو ته ما ویلي دي نیوکلیر فیشن ریاکشن دی ریډیشن وشو او که چېرې 1 کروڑ بلډینګونه وو 1 کروڑ نو په دې کې 80 لکه بلډینګونه خاورې شولو لاندې راوغورځېدو هر شی تاس نه شو ریډیشن خور شو دا کسان خو په ټکه باندې مړه شو خو څه وخت تېرېږي یو څو ورځې تېرېږي میاشتې تېرې شولې نو دا مړي ورسېدلو 1.5 لاک ته 1.5 لاک مړي وشولو د دې په دې بم باندې دا خبره هم یاد ولرئ چې 4 کیلو بم خو دی یعنی یورینیم خو دی خو ټول نه دی خلاص شوی صرف 0.5 کیلو یورینیم اور اخستی دی او دا نور یورینیم چې کوم دی دا خلاص شوی نه دی دا اخوا دیخوا غورځېدلی دی ځکه چې د دې خلاصېدو دپاره سوپر کریټیکل فیز ورته ویلی شي دا په یو ځای کې داسې جمګټه کېدل پکار دی منجمد کېدل پکار دی جبکې دې کې چې لږ غوندې اور بل شي درز وشي نو د درز سرې د دې دا ټوکړې اخوا دیخوا وغورځېږي نو دغه چې کوم فری نیوټرون دی هغې ته خو مخې ته یورینیم پکار دی اوس یورینیم چې کله غورځېدلی وي نو بیا پکې فری نیوټرون خو ننوتلی نه شي هغه فاست مووینګ نیوټرون خو نه شي ننوتلی نو هغې د وجې هغه ټوکړې خلاصې نه شولې اوس هم نه شي خلاصېدلی چې کوم کرنټ ماډرن ډے کې چې کوم دا بمونه دي دی هم 100% اکوریسي ته افیشنسي ته نشي رسېدلی صرف 10% یا زیات نه زیات 20% افیشنسي کېدلی شي د پرماړو نشي کېدلی چې د یو ملک سره 10 کیلو یورینیم دی دا ټول دی وډزېږي نه دا به خامخا غورځېږي دا ټول فیشن کېدلی نشي په 8 اګست باندې په جاپان کې دا قیامت رالو اوس مړي پراته دي شپه تیره شوله سهار شو بله ورځ هم تیره شوله 8 اګست شو چې بله ورځ راله 9 اګست رالو 9 اګست اخ کا کال دی 1945 د دغه قیامت درېیمه ورځ ده نو دغه هیری ټرومن بیا ټلیفون وکړو یو کس ته ټیم څه دی 11 بجې دي د سهاره چا ته ټلیفون وکړو یو پایلټ ته ټلیفون وکړو د هغه نوم دی سویني ته یې ووایي چې هلکه ته جاز راوباسه کم جاز راوباسمه هغه د بوک والا جاز راوباسه یو سړی دی هغه نوم دی بوک لکه دا جاز د ده په نوم دی خو دا سویني چې کوم دی په دغه ټیم کې دا پایلټ دی ان سروس پایلټ دی ده ته یې ووایي چې ته د بوک والا دا جاز راوباسه او په دې کې څه شی کېده بل پرماړو کېده یو بل بم یې کې شو او د دغه بل بم نوم دی فیټ مین یعنی غټ سړی د هغه تیر بم څه نوم و لیټل بوای او د ده نوم دی فیټ مین د ده وزن څومره و د دې وزن و 4,600 کیلو بم دی 4,600 کیلو خو دې کې اوس یورینیم نشته دی په دې کې دی پلوټونیم پرون چې مونږ کوم ویلی پلوټونیم PU-239 کیمیکل په دې کې پروت دی څومره دی 6 کیلو پلوټونیم دی پکې 6 کیلو 6 kg دا بم روان شولو دا سړی روان شو جهاز روان کو بیا ورسېدو جاپان ته چونکې جاپان سر نه ټیټی جنگ شروع دی جاپان ته لاړو نو دا په جاپان کې د یو بل ښار د پاسه تاویږي راتاویږي هغه تیر جهاز خو هیروشیما ته رسېدلی دا یو بل ښار ته رالو ناګاساکي لکه به سمپل ووایه پېښور صوابی ناګاساکي ته رالو ناګاساکي ته دا جهاز را ورسېدو نه د بټن دباو کړه او دغه درنه بلا لاندې وغورځېدله 4,600 کیلو بم دی او پکې 6 کیلو پلوټونیم پروت دی دا چې څنګه لاندې وغورځېدو نو چونکې په ناګاساکي کې غرونه و ډېر زیات لوړې جوړې وې دلته کې هغسې فلیټ ماحول نه و چې کوم په هیروشیما کې و دا بم ډېر خطرناک و د هغې بل نه
دا پلوټونیم او دا ډیر خطرناک او دا چې په کومې طریقې باندې جوړ دی زه د هغې نوم نه اخلم خو هغه طریقې کې ډیر نقصان کیږي نو دې ډیر نقصان کولی شو که چیرې دا غرونه وغیره نو خو چونکې دا جیوګرافیکلی فایده ورسېده دې ښار ته نو دا بم چې لاندې راخوشی شولو او درز وشولو په دغه درز کې په ټکي باندې 40,000 کسان مړه شولو په سکندونو کې 40,000 کسان مړه شولو بیا وروستو ریډیشن دی د چا سرمن سوي ده د چا ګردې فیل کیږي د چا زړه فیل کیږي دې ته ریډیشن سیکنس وایي څوک ولټی کوي د چا په سر درد راځي کینسر ولګېدو بلا خلکو ته نو هغې کې دا مړي ورسېدو 80,000 کسان په دې بم کې مړه شو دا 2 لنډې قیامتونه دي چې دا په جاپان باندې امریکې په دې طریقه باندې راوستي بیا هیروشیما ته چې دا کم سړي بم وړی یعنی دغه پایلټ چې کم دی د هغه نوم و ټایبټس ده وایي چې دا ما چې کم جهاز کې بم وړلو نو زه په دغه جهاز باندې د خپلې مور نوم کې ښودل غواړم داسې د سړیتوب کار دی کړی چې خپلې مور نوم په باندې کېدی نو په دې جهاز باندې نوم کې ښودلو هغې ته وایي انولا ګې دا ښځه ده او دا د چا مور ده دا د دغې پایلټ مور ده چې د چا د جهاز روان کړی دی هیروشیما ته بم روان کړی دی په دې جهاز باندې دغه نوم کېښودلو دا ډېر 2 غټ قیامتونه دي خو چې کله دا کار وشو د نیوکلیر اټیکس وشو په دې جاپان باندې هغې نه پس ساده الفاظو کې واورئ لړمین را پاسېدلو او سوچ یې وکړو چې هلکه 0.5 کیلو یورینیم ډزېدلی دی او دا دومره طبعي جوړه کړله 0.5 کیلو یورینیم ښه دغه چې کوم پلوټونیم والا بمو دا څومره و 1 کیلو پلوټونیم ډزېدلی و 15 کیلو نه و ډزېدلی نو 1 کیلو پلوټونیم ټول ملک تباه کو ټول ښار یې تباه کو لړمین په دغه باندې سوچ شروع کړو یعنې د وابډې والا ټیم چې کوم دی چې کومه وابډې افسران دي ساینټسټو پاور والا واټر اینډ الکتریسټي پاور چې کوم دغه محکمه وه هغه یې وایي چې د بم نه علاوه که موږ د دې نه بجلي جوړه کړو دی سوچ کې شو چې هلکه دا دومره غوندې کیمیکل چې دومره طبعي کولی شي مطلب دا دی چې په دې کې ډېره لویه انرژي ده نو راشئ چې د دې نه د دماکې په ځای باندې بجلي جوړه کړو دا سوچ شروع کړو سوچونه شروع شو میډیکل ساینټسټ را پاسېدلو دی وکتو چې هلکه دا ریډیشن دی نو اوس که انسان ته کینسر لګېدلی وي یا بل داسې څه بیماري وي ورته او موږ سره دوایي نه وي نو آیا داسې نشي کېدلی چې موږ یو کنټرولډ مشین جوړ کړو او هغې په مدد سره موږ د ریډیشن په مدد سره دغه کینسر ووو مونږه ریسرچ کې دا شی نشو استعمالولی نو میډیکل ریسرچ دپاره د ریډیشن استعمال د دغې کنسپټ رالو او چې کوم نیوکلیر ساینټسټو دا یوه محکمه دا بله محکمه او دا بله محکمه نیوکلیر ساینټسټ ووایي چې هلکه دا خو ډېر خطرناک شی دی او که چیرې د یو ملک سره داسې قسم ته پاور نه وي یعنې دا شی ورسره نه وي نو هغه خو ډېر زر شکار کېدلی شي نو هغې نه پس مقابله شروع شوه چا وی چې زه جوړوم چا وی چې زه جوړوم هر سړی ټینشن کې شو چې په ما باندې څوک سبا دا شی راونه غورځوي نو نیوکلیر ساینټسټ لګیا شو او دغه شی جوړولې شروع کړو نو انسان ور داخل شو څه شي ته نیوکلیر ایرا ته ایټمي دنیا ته انسان ور شامل شو چې موږ د دې شي بهتر استعمال راولو بیا خلک ویریدلو چې بی دا خو هر سړی په دې کشمکش کې مبتلا دی چې زه جوړوم هر سړی په دې ټینشن کې پروت دی نو ادارې را اوچتې شولې ادارې جوړې شولې یوه ادارې نوم دی پکې انټرنیشنل اټامیک انرژي ایجنسي دا اداره جوړه شوله داسې پکې یوه بله اداره جوړه شوله چې هغې ته ویلی شي نون پرولیفریټیو ټریټي دا ادارې جوړې شولې چې بی هر وخت تاسو به ګوره یورینیم به هر څوک نه استعمالوي یورینیم چې د هر ملک سره دی موږ به د دې مونیټرینګ کوو موږ به دا ګورو د کیمرو په مدد سره د کیو آر کوډ په مدد سره موږ به ټیمونه راځي هر ملک ته موږ به ګورو چې یورینیم څوک استعمال خو نه کوي او که چا سره شته نو هغه څه استعمال کوي دا ادارو دغه کارویانې شروع کړي او دا ادارې راوچتې شوې ځکه چې د دنیا سره غم پیدا شو چې دا خو باید هر سړي مرضي ده هر سړی به راځي دانه به غورځوي لاندې نه دا ټول ټینشن پیدا شو دا دغه قیامتو چې په دوسری جنگ عظیم کې دا راغلی ګورئ وسونه ابراهیم افیشل یوټیوب چینل تھینک یو